د نظم عنوان د الخدمت فاونډیشن. شکر گزار د الخدمت یم وروره، ښی په مینه محبت یم وروره. دلته چې هر قسمه نقصان وشي، د غریبانو چې تاوان وشي، دوی ورله ځان په نیمه شپه رسوي، هر څه په منډه تر کاله رسوي. الله دې ډېره زندګي ورکړي، الله دې دوی له خوشحالي ورکړي. سیلاب وهلو له چاندې کوي، هم یې د ورځې هم د شپې کوي. دلته کې یو سړی واکدار رانغی، زمونږ دلته کې په کار رانغی نه یې. تپوس د غریبانو وکړو، نه یې تپوس د دې خوارانو وکړو. بس الخدمت والا ظلمي ګرځي، د بل په غم کې لیوني ګرځي. چې په میدان کې ننګیالي اوسیږي، هم الخدمت والا زمري اوسیږي. نه به د چا سره زیاتی وشي، نه به د چا سره کمی وشي. ټولې خبرې په اخلاص کوي، مدام د حق په وینا باس کوي. تل د غریب سړي پوښتنه کوي، دغه ځوانان یې ښه په نه رکوي. په دوی کې ډېر زیات انسانیت شته دی، ورپکې مینه محبت شته دی. تل د بېوسو سره لاس اړوي، هم یې په مینه په اخلاص اړوي. بس د الله دپاره کار کوي، هم یې په کلي هم په ښار کوي. بس الخدمت والا زلمی زنده‌باد. امیر سالار وای ننګیالي زنده‌باد. امیر سالار وای ننګیالي زنده‌باد. امیر سالار وای ننګیالي زنده‌باد.